ستا د خان کاکا په کور کې زرمبار وي او زما بچي د خاورې سټې خوار وي ستا بینکونه دي خو ورځ په ورځ پړسېږي او زما وینه دې درنګ په درنګ وچېږي خواري زه کوم ځان زه وژنم سود ستا شي تاوان زه وکړم او ګټه تاله راشي وازګې ولې په پټو کې مې زما شي ترېنه جوړه ستا بنګلو کې ستا رڼا شي ته زما په ګټه عیش کوي ژوندی زه دا ستا قرضو کې غرق وشم خپل کور ته ته زما حق د پردۍ ډمې انعام کې زه مړی ورکوی نه شم خپلې مور ته او ته که هېڅ نه کوې بیا به یې هم آقایې زه که تا جوړوم بیا دې هم یو غل یم ته زما خونه کې هم زما ملک زه خپل کور کې هم ستا سترګو کې درغل یم او ته که تکې تورې وایې هم ته سپینې زه که سپینې سپینې وایم ګناهګار شم ته که ټول ناحق کوي آقایې زه که حق چري ووایم په دار شم دا منمه چې ته زور لرې زردارې د سرونو سوداګرې لوی سردارې دا منمه چې نن ستا د زور خاني ده دا منمه هر څه ستا دي ما به خوار کې دا منم فتوې لري ما به کافر کې دا منمه وس لري ما به په دار کې ولې ای د اقتدار په نشه مسته ولې ای د تکبر په نیلي سوره دا منمه چې له تا نه به ځان ورک وي خو ما وپېژنه ما ته م وګوره دا ستا زر څه دی بچی مې د محنت دی او ستا زور څه دی زما د مټو برکت دی ستا نشه څه دی زما د وینې رنګ دی ستا غرور څه دی زما د خولې رنګ دی او دا ته څه یې زما د لاسو جوړې دا زه وږی یم ته ځکه دومره موړې ما د سر او د انګل نه وطن جوړ شو ما خواري وکړه نو هله چمن جوړ شو ما اغیار وکړو نو هله ته دلدار شوې ما سر کړو نو هله ته سردار شوې ما مکان جوړ کړو نو هله ته مکین شوې ما تخت جوړ کړو نو هله ته تخت نشین شوې په دې پوه شه چې دا زه یم ځکه ته یې که زه نیش یم ته څوک یې چې بچته یې ته وې هر څه او د هر چا دي زما وي که زما نه وي نو هر څه دي تباه شي بس دا ستا لاره جدا زما جدا ده فیصله د پټه نه ده برملا ده ټول خواران په یوه چغه پارومه شاعران او ادیبان را لړزومه د بوډا بابا ارمان پوره کومه بس د ټول ولس افغان را خبرومه د خپل حق او د مرام په نیل یو کیږو او هر چی کیږي روانیږو